Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. BS Commerce First GCMS Timangara Dillor. Lecture number 24. Simple discount. Dina مخکینی لیکچرو کې مونږه پرسنټیج مارکپ ان کاست پرسنټیج مارکپ ان سیل او د هغې نه وروسته بیا مونږه سمپل انټرست فارموله زده کړې وه چې په هغې مونږ پرابلمز هم کړي دي. نو سمپل ډسکاونټ نننی چې کوم لیکچر دی هغه زمونږ دی سمپل ډسکاونټ. Simple discount this is a reverse process of simple interest. In simple discount, a percentage of the total amount A for time t before the maturity date is subtracted from A to obtain the present value P. ٹھیک ده په سمپل ډسکاونټ کې داسې لکه فرض کړه تاسو یو چیک راوالی او چیک ساین کوي چیک باندې تاسو 5000 روپۍ ولیکلی خو د هغې چیک یو خاص ټایم چې 5 د هغې میچیورټي ډیټ مطلب چې کله هغه نیټه پوره شي فرض کړه 15 میاشتې ټایم پکې تاسو ورکړو چې 5 میاشتې پس به دا تاسو کیش کوئ نو 5 میاشتې پس که دا چیک ته کیش کې نو تا ته 5000 روپۍ میلاویږي ٹھیک شو هغه اصل کې A د اماونټ A او که فرض کړه د دغې ټایم نه مخکې د میچیورټي ډیټ نه مخکې ته یوه میاشت مخکې شي یا 2 میاشتې مخکې شي یا 3 میاشتې مخکې ته دغه چیک کیش کې نو بیا به ستانه ډسکاونټ کېږي نو ډسکاونټ به په خاص ریټ سره کېږي او د دغې ټایم دپاره به کېږي د دغه 3 میاشتو په حساب باندې او د آر ریټ په حساب ریټ اف ډسکاونټ په حساب باندې به ستانه کټینګ کېږي کټوتي به کېږي ډسکاونټ به کېږي د هغې نه بس په تا ته پریزنټ ویلیو میلاویږي چې څومره روپۍ پاتې کېږي په چیک کې به تا ته میلاویږي ٹھیک شو نو لیٹ A د اماونټ ایٹ د میچیورټي ډیټ A هغه اماونټ دی کوم چې د نوټ یا فیس ویلیو دی یا په هغې څه انټرسټ چړاو شو د وروسته موږ په دې باندې دوه قسمه پرابلمز به کوو کې به تاسو ته پته ولګي خو A چې دی دا هغه اماونټ دی کوم چې به تا ته په میچیورټي ډیټ باندې میلاویږي کله چې د دې بل یا د دې نوټ یا د دې چیک ټایم پوره شي او ته دا کیش کې په هغې هغه ټایم چې تا ته کم اماونټ میلاویږي هغه A دا اصل کې هغه اماونټ دی टी چې دی ډیوریشن بیفور د میچیورټي ډیټ اوس تی څومره ټایم مخکې دا چیک کیش کې ټیک ده د هغه ټایم نه یو میاشت مخکې کیش کې یا 2 میاشتې مخکې کیش کې نو دا هغه ټایم دی آر چې دی دا ریټ اف ډسکاونټ دی ټیک شو او آر چې دی ریټ اف ډسکاونټ دی او ډي چې دی نو دا دغه دی دا ډي چې دی دا ډسکاونټډ اماونټ دی چې دا معلومیږي د اے آر ټي نه ټیک شو او پی چې دی دا پریزنټ ویلیو ده پی څه ده present value ها پی چې ده نو دا زموږ سره present value ده ٹھیک ده ها اوس د present value can be calculated as follow present value مطلب چې اوس پته څونه ټایم مخکې ته دا چیک کیش کې نو تا ته به څونه رقم میلاویږي نو هغه دی پی از ایکول ټو A minus D د ټوټل اماونټ چې کوم 5 میاشتې پس تا ته میلاویږي د هغې نه چې څومره رقم کټ کول غواړي ډي دا هغه ډسکاونټډ اماونټ دی نو ډسکاونټډ اماونټ دا زموږ سره اصل کې برابر دی د ART ART means د A څخه خاص پرسنټیج سره د هغې چې صحیح سره راځي R time A means 50% of A 10% of A کټ کېږي 3% of A کټ کېږي اوس ټایم د څومره ټایم دپاره کټ کېږي 2 میاشتو دپاره 3 میاشتو دپاره نو دغه ټایم به ورسره مونږ ملټیپلای کوو خو ټایم به یاد ساتي دا مونږ ایرز ته کنورټ کوو ځکه چې ریټ زموږ سره اصل کې د ایرز دپاره مونږ ته ګیوني نیکسټ P is equal to A into 1 minus RT دې دواړو نه A کامن والی سمپل نو P is equal to A into 1 minus RT دا زموږ سره فارموله ده دا یې پروسیجر دی چې دا فارموله څنګه راځي نو دا اصل کې هغه ډسکاونټډ اماونټ مونږ داسې فایند کولی شو او P is equal to A minus discounted amount is equal to so A into 1 minus RT دا چې کوم دا فارموله فار سمپل ډسکاونټ ده نو چې چېرته مو تاسو د سمپل ډسکاونټ پرابلم سالو کوئ نو موږ به دا فارموله یوز کوو که تاسو د سمپل انټرسټ فارموله یوز کوئ نو د سمپل انټرسټ فارموله به تاسو یادئ هغه زموږ سره وه هغې کې موږ ته اماونټ جوړېږي اماونټ کې څه اضافه کېږي اضافه چې دی هغه په پرنسپل اماونټ کې به کېده او هغه په ریټ آر سره کېده نو پلس به لګېدو پلس آر او د څه ټایم ټي دپاره به کېده نو پلس آر ټي دا د هغې دا د اصل کې وه د سمپل انټرسټ فارموله او دا چې کوم ده دا د سمپل ډسکاونټ فارموله په دې کې چې کم ټوټل اماونټ د هغې نه څه کټوتي کېږي نو ځکه 1 ماینس آر ټي نو چېرته هم د ډسکاونټ خبره راځي هلته به ماینس شوی سبټریکشن کېږي او سمپل انټرسټ کې څه کېږي پلس کېږي ټیک ده نو دا د سمپل انټرسټ فارموله شوه په دې باندې موږ نیکسټ اوس کوېسچنې کوو ټیک ده ښه
سمپل انټرست چې د دې بیا دوه قسمونه دي اصل کې دا د discounting negotiable instruments are written documents negotiable instruments صحیح دا written documents یا به د چیک په شکل کې یا به د یو بل په شکل کې یا به د یو نوٹ په شکل کې to pay money on a certain specific date چې دا به تاسو ته شو کوي چې په یو خاص ډیټ باندې به ته دغه منی پې کې یا منی راخلی یا بانک ته پې کوي there are two types د دې دوه قسمونه دي نمبر فرست دی discounting non interesting bearing note ٹھیک شو discounting non interesting bearing note په دې کې موږ هغه پرابلمز په سر کوو چې کله یو بل یا چیک ایشو شي خو هغه داسې چیکي چې د هغې چې کوم دی په هغې باندې انټرست نه چړاوي لکه فرض که 5000 روپو چیک دی نو دا که 15 میاشتې پس ته رالی نو هم به 5000 که دا ته 10 میاشتې پس رالی نو هم به 5000 خو که ته یې مخکې رالی ستا نه به ډسکاونټ کېږي سیکنډ چې دی هغه دی discounting interest bearing note discounting interest bearing note چې کوم دی دا داسې یو نوټ لکه فرض که دا د 5000 روپو چیک دی نو که دا ته 15 میاشتې پس رالی نو تا ته 5000 پلس ملاویږي ټیک شو 5000 به نه ملاویږي 5000 پلس به ملاویږي ځکه په دې به انټرست هم چړاویږي نو د دې هغه نوی اماونټ چې کوم دی به د فیس ویلو نه چینج کیږي ښه بل بیا چې کله که ته دغه ټایم نه مخکې رالی نو ډسکاونټ به د کم اماونټ نه کېږي کم چې هغه نیو اماونټ 15 میاشتې پس نوی اماونټ تا ته راځي هغه چې کم سیوا شوی د هغې نه مونږ ډسکاونټ کوو دغه فرق دی په دې دواړو کې ټیک ده ښه نو نمبر فرست مونږ کوو چې discounting non interest bearing note داسې نوټ چې په هغې باندې انټرست نه چړاوي یا داسې بل یا داسې چیک نو په بک کې دی example number 4 after Khalid accepted a bill for Rs 4500 ٹھیک شو خالد یو بل ایکسپټ کو چې هغې قیمت ته مطلب فیس ویلو د هغې د 4500 حنیف ډسکاونټډ at National Bank کراچي on April 15 حنیف ولګي دا چیک چې کوم دی دا کیش کو په نیشنل بینک کراچي کې په 15 اپریل باندې د میچورټي ډیټ اف د بل واز مئی 15 خو د دې کوم میچورټي ډیټ واغه 15 ټیک شو 15 مئی نو تاسو ګورئ یو میاشت مخکې ده چیک چې دی هغه راواغستو how much did Hanif receive if the bill was discounted at 8% اوس که discounted rate چې دی هغه 8% دی نو حنیف ته به څومره رقم میلاویږي means present value unknown دا معلومول غواړي نو په دې پرابلم کې که تاسو ګورئ given data چې ده نو t is equal to 30 days before ځکه چې د چیک خپل چې کوم ټایم دی نو هغه دی مئی 15 ټیک شو د چیک خپل ټایم څه دی مئی 15 دی او اپریل 15 باندې د چې کوم دی کیش کړی دی یو میاشت مخکې شو نو 30 days before 30 divided by 360 ordinary year دا موږ کنورټ کړو دا نو 1/12 years شو او اماونټ چې کوم دی هغه 4500 دی ټیک شو آر چې دی هغه 8% په دې ریټ سره به دنه ډسکاونټ کیږي نو دته به څومره روپۍ میلاوي which is equal to p نو p is unknown now by simple discount formula we know that p is equal to a into 1 minus rt putting the value of a rt from the above data we will get the answer p is equal to 4500 نو دا زموږ سره اماونټ څه شو 4500 شو 1 minus rt نو r rate خو 8% means 8 divided by 100 دی ټیک شو او دغه چې دی ټایم چې دی هغه زموږ سره 1/12 years دی دا چې تاسو ته دې کله کلکولیشن وکړئ نو تاسو ته به د دې نه راشي 1/50 1/50 څنګه راځي نو ګوره په 4 باندې وکړئ نو 4 2s are 8 پشي ده او دا به څه شي 4 3s are 12 پشي بیا دا په 2 باندې بیا وکړئ نو 2 1s are 2 بشي او دا به 250 لکه 2 لکه په 50 باندې دا به 100 شي دلته به صرف 50 پاتې شي دلته به 1 پاتې شي نو 1 1s are 1 او 50 لکه په 3 کې ضرب ورکړو 150 پته راشي ټیک شو 150 پته راشي نیکسٹ دا به راشي 4501 minus 1/50 دا بیا چې کوم د کراس ملټیپلیکیشن کې 150 minus 1 divided by 150 بشي this is equal to 4500 into 149 150 نه چې 1 minus کې 149 divided by 150 بشي which is equal to 30 multiplied by 149 دا چې تاسو کله دا اوکې کنه دا 0 په د 0 سره کټ شي او دا 15 1s are 15 او 15 3s are 45 او 15 0s are 0 نو دا به 30 پاتې شي نو 30 لچې په 149 کې تاسو سره ورکړئ تاسو سره راشي 4470 نو دا و ډسکاونټینګ نان انټرست بیئرینګ نوٹ ٹھیک شو چې کله یو نوٹ یا یو چیک یا یو بل جوړ کړی شي چې په هغې باندې انټرست نه چړاویږي او هغه ته د ټایم نه مخکې ډسکاونټ کې مطلب کیش کې نو په دغې آر ریټ سره بستانه د هغې ټایم مطابق ډسکاونټ کېږي د هغې فارموله دا ده او ټایم به یاد ساتئ چې د هغه میچورټي ډیټ نه چې څومره مخکې کېږي هغه ټایم به ځان ته کاونټ کوئ نو دلته 30 days before نو 30 days before هغې نه 1/12 years جوړ شو ټیک ده نیکسٹ
Example number 5, which a 3-month non-interest bearing note dated September 12, 1984 was discounted by HBL Karachi on October 12, 1984 for Rs 2,960 at 8%. Find the face value of the note. फेस वैल्यू ऑफ द नोट मतलब अमाउंट मालूम होगा چې باغ څومره अमाउंट لیکل شي نو دا وایي چې 3 month non interest bearing note دی څومره دی 3 month دی 3 میاشتو لپاره دی او ډیټ پیسه دی 12 1984 د سپتمبر 12 1984 باندې ایشو شوی دی اوس د دینه 3 میاشتو وروسته سوچ کوئ واز ډیسکاونټډ بای HBL کراچي HBL کراچي کې دا ډیسکاونټ شو کیش شو په کوم تاریخ باندې په اکتوبر 12 1984 نو ګوره سپتمبر اکتوبر نومبر دسمبر سپتمبر اکتوبر دا په 12 سپتمبر د دې ډیټ ته او په 12 اکتوبر دا مطلب یو میاشت وروسته شو خو دا هغه میچورټی ډیټ خو 3 میاشتې نه مطلب 2 میاشتې مهینه شو پهلا شو ښه پر RS 2960 at 8% find the face value of the note نو پی معلومول غواړي ٹھیک ده ښه دا به شي ګیون ډیټا زموږ سره ټي از ایکول ټو 2 months بفور ولې چې د دې 3 months ټایم دی خو او خپل تاریخ 12 1984 دی د 12 1984 اکتوبر کې د کیش کړی دی مطلب 2 میاشتې د ټایم نه مخکې شو ٹھیک ده نو ټي از ایکول ټو 2 months بفور شو او 2 ډیوایډ بای 12 پشي ایئرز ته به کنورټ کړو 1/6 ایئرز بشي پی به زموږ سره شي 2960 دته میلاو شوی دی ډیسکاونټډ ریټ چې کوم دته په هغه حساب سره دته ورکړی شوی هغه 2960 دته میلاو شوی دی او آر چې دی ریټ 8% دی مطلب 8 ډیوایډ بای 100 ا از ایکول ټو د اماونټ به څومره د نوٹ فیس ویلیو به څومره نو as we know p is equal to a into 1 minus rt ٹھیک شو دا پریزنٹ ویلیو به د دې برابر شي نو موږ ته اماونټ معلومونه اماونټ از ایکول ټو p ډیوایډ بای 1 ماینس rt بشي ډیویژن ته بلار شي اوس p is 2960 1 minus 8 divided by 100 to 1/6 8 divided by 100 is the rate 1/6 is the time interval or duration before the maturity date was the this calculation okay نو د دینه راځي 1 minus 1/75 څنګه راځي نو هغه تاسو د سال کې د 2 4 8 او 2 3 چې دا به 3 پاتې شي او دغه ته خبره 4 پاتې شي بیا هغه 4 چې په دې باندې تاسو کوي نو 25 400 راځي او 25 3 75 نو 1 minus 1/75 پر راشي ټیک شو بیا 2960 ډیوایډ بای دله په دې 75 لپاره 1 0 ورکې 1 ته ماینس کې نو 74 بډې 75 بشي دا بعض سيزونه تاسو په خپل کولای شي 2960 ډیوایډ بای 74 ډیوایډ بای 75 دا بیا موږ د څه کولای شو دا 75 بر راځي څنګه راځي دا د 2960 ټیک شو او دا 74 divided by 75 زده سې لیکلی شم چې divided by 74 divided by 75 دا چې کوم سمبل دی دا د دې په ځای ما ډیویژن وکړو او 74 divided by 75 ما څه کو ډیویژن وکړو دلته بیا دا ملټیپلیکیشن ته کنورټ شي دا 2960 په خپل ځای خو دا به څه شي الټه به شي 75 بټې 74 به شي ټیک شو 75 بټې 74 به شي ٹھیک ده دا بس شي په 76 بټې 74 بشي د دې وانټ کله تاسو کیلکولیشن وکړئ د دې نه براشي 3000 څومره براشي 3000 براشي ٹھیک ده دا د دې سره غي انسر راغی نو 3000 به د دې اصل کې 3000 اماونټ خو چونکې د 2 میاشتې مخکې دا ډیسکاونټ کو نو دته میلاو شو 2960 کمی ورته میلاو شو په کم ریټ سره د کټوټیو شو په 8% ریټ سره د کټوټیو شو د څومره وخت لپاره د 1/6 ایئرز لپاره نو دا چې کم دی تاسو نوٹ کړئ او د دې په شان چې څومره اگزامپلز اوس په بک کې دي ټیک شو په ایکسرسایز کې او څومره چې اگزامپلز دي نه هغه په تاسو ټرای کړئ چې کوم ځای کې مسله و نو بیا کوېسچن کولی شي صحیح ده اوکې والسلام